بس قال لك جنجا غادي مقوي جنجا غادي خش هنا ده لو غادي ته لا ولا تمر مال هذا وركره تمر جدا دونه وركري ابيام دي ده سود كاركي دي بمرينا ده لا بس جواب وركوي زي لك زي زي ده دادا جواب وركول ولا ندي جواب وركول ولا خلق بخواد خاور لاند شيني عمر اشتياوه نور زم دخل پلار بیزتین شم برداشت کوله تمام چرتن پیسی را پیدا کن چی خانان لیه ورکم دخل پلار تیر ازاد کم او نور دی ازمه کم پرید چرت بل کری که بزان لزمه کونی سو پیجارا نبیا تبو سکه دبا چرت خاد را شم مزدوره لیه دخار تا نی چرت عربو تا بلا شم دوبه تا بلا شم مزدوره لیه شاباز تا پسان تیرا دی زمانگ دا دی لکی نور پسانو مکری کنا زمانگ دا لکی چور خلق پسرو پسپنو کی رو بیدی دارا توی سرمان چیزی تاثیر را بود کنی تاثیر زمان یو دیر ضروری سوا جواب ایسا کمی را مخبی سه سوال جواب هم سلطانا زمان یو مجبوری دا اوزو بیم چی تما سر پاگی که منستاو کی ستازو بنو رسن مجبوری دی او سه ضرورت بندی خود پیسو کاری آها داوان پیسی نه سلطانه که زما خبره پوی نشوی زما پیسې نه دي پکار نو بیا ستا څه پکار دي زه ویم چې زما استا زه ویم چې زما سره وعده چې دین مخکې بل یو خبر مونږ کوي دا ما چې سر مینه نه کوي هغه سر مینه د پیسو سره کوي د پیسو سره او د پیسو د پاره د انسان زړه لا کولی دا ولا چی سي سلطانه سلطانه گرمیا تم بوڑا شوے ماغ دے کار نہ کئی خانا تس کم غلطی زمون نہ شوے دا جرم دے کڑے دے خو خبر دی ہر گھر دے خانا پتے کی شک دے ای های سومره مدو شو او زما د زړه د خوشاله غم نه کی ها دا سه ګرانه خبره خو نه ده ته اډر کوا خانو و تا ته غر نو بیا ګورې څه تا ورشا او څه غم وکا ورشا دا غد اعلان او دا غد راغ دم نه کړې سیلاب کا پشان صبر لیکي ګسانیا حضرت گلا دیر دکھار سڑے شاباس شاباس افرین شاہ او پتا سبان دے شاہ دا میں اوری دلیو چی دا دو او دیو نکی گی خدا میں پر ایک پر علاقہ کے پڑھو میزل باندے واؤرے گل چی دا یو او دا دو نکی گی انتا خورا تو ویلو کنا چی جنگ جگڑی خچین دے ہاں لکہ تاسو زما پا خلا یقین وکو او دا هاغه زمیدار په زمو ځان سپلې کو ها دا خبره ده ما خو غا د پړی نه نیولې غا هغه رانه تخدیدا خو ما ها وغه تاسو وهلی وا تاسو وهلی وا دغه څنګه چې تاسو وهلی دا دې مطلب دا دی چې تاسو نوړي خواره او جمال جمال د فولادو سره ناشته کوي اوس پا دا دوانه ته پخپله وایته پخپله شمشادیا جی خان جی دزمکی او دا دکانونو حساب کتاب برابر کا او دا نوی کال لبا دزمکی او دا دکانونو کرایان اٹپ لے اخلے تب بیغم اوسا او زپوشا او زما کار ما جنه نه ده نه کار اخکاری خون مادا ای به محفل شما او به ده بایا بانکی ای دزده سرا خیر خوده کنا
بچیا وازی یواز روانه ستا ما سره سکار دی زما کار د سره نی بیا په د سره د چا کاری حق حق دی او پدی کې می شک دی زما په خیال نه کا چې وی نه پیژن دی ځان خورته او فه نه کا ای جن می او ډیر خمه پیژنې څوک ته تا شکیم اورایم پتنګیم تا باندې مینه ستا سره پیژرم اخو شي زما د مخینه دا چې د چلته پریدم د زړه سره تا به د ځان سره بوزم پریږده زما لاس په دې خوشي بویا بانډ کې به تا مانه څوک خلاصوي ه زه چېرې چا طرف ته روان یې هم هغه به ما خلاصوي سلطان بیا وڅاغه سلطان تا سلطانا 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 حق حق دے نیکا او پدی کی میں شک دے دا جنه پریده اصلی عشق آنگه دیره او رسیده هلی شا و تاخته غرکا توپک پلاس که درم در زن نزماره جوڑه دار مان بدیم پورکم زما قدر کوا تا زما تا با بل دی او دا دا دی بل بلیم که تا بل بلی نو دا بل قدر کوا او که خپل قدر دی غواری نو دا بل قدر کوا دا پیره خو می ده دیم بخلی بانی پری خوی خو که بیاری داسی حرکت کو نو جان دیم بری پری ردم رازا سلطان رازا مالا تنویلی خان چی دا جنه پری ده رازا چی زو رازا رازا چی زو رازا مالا تنویلی چی ده صبر میوه خوگی خو تا زمانه ملن خو سه ایران پا بیما خره خپل خانه په نشکی زه چړي په وینه مړی خاصه ما کوم دغه غریب ده کله خپل خور څنګه ور هغه ته پته ولګیرا چې ته یو بهادر او غیرت انسان یې زه کې له ماري شتر ما ته په دې کې ستاده ورو ستاد ښکار ايش چل ما نشته ته زه ما خورم دا خبر خپل کلی ته پته ولګیدل چې زه ماري شته ته تعال درکې هغه خپډنګ دو سلامه تختې په دې دنیا کې په دې دنیا کې ته یوازې پاتې شوې یوازې پاتې شوې نن ته د طوفان کې دې شوې د طوفان کې دې شوې په ما ته پته وه
دا طوفان ومازل دا خكم وما با بخوا وغنم بخوا وغنم وابسوس ابسوس چه ما دا چام نمالنا ابسوس چه ما دا چام نمالنا ابسوس چه ما دا چام نمالنا آنند نن ته یوازې پاتې شوې یوازې پاتې شوې هغه هم د طوفان کې دي نه زه یوازې نه یم ته یوازې نه یم زه راغلم یوازې نه یم دا وګوره دا وګوره دا پوکراج پوکراج دا ماته مخامخ وره Pukraj Raja, nem se dá a ser lábio ao rádio de Pukraj. Pukraj Raja, se dá a ser lábio ao rádio de Pukraj. Raja Pukraj, nem se dá a ser lábio ao rádio de Pukraj. Olha, Javier, ما خو ستاسو د خپل غوړې راغونډې کې تاسو کومه ستاسو سره کومه سلام بنا لالا خپې له زکات پیسې ورکې او خپې ذات په کور ته ورسه ډېر خره خان لالا پښتون خپل ملمانه خپل کور ته خو عزت سره رسې دا زموږ ملمانه ده او ملمانه خلک خپل عزت جوړو بیا زه ورته وینه سو چا به زه ده خیر که زمانه دیر خراب است ګوره سلمه ته ما څو ځلې پرېکړې چې ما پسې مه راځه ته بیا ولې ما پسې راځې څو ځله درته راغلم خو د زړه خبره مې تا ته ونه کړی شوه دا یې څه مسله تا ته راپېښه شوې ده چې ته وې زه راځم او تا ته ویم نو ووایه که نه هغه ورځ هم چې راغلم نو ته طوفان سره په جګړه شوې ته څه خبرې چې زه تا سره څومره مینه کوم دا خبرې مه کوه سلمه ما سره ستا د مینې کولو لپاره وخت نشته دی څه خبرې مه کوه سلطان زما د زړه دنیا خو په تا ودانه ده خو زه تا سره داسې مینه نشم کولی چې د هغې انجام به وادي خیر ولې خو هغه داسې چې خلک به سبا زما بچو ته پیغور ورکوي چې تاسو د یوې ډمې بچی د ډمې سلطانه نه داسې خبرې مه کوه زه به پیدایشي ډمه نه یم ما نه ډېره هم نږدو خلکو ډمه جوړه کړې ده او دا به زه ثابته کړم تالا زه به ثابته کړم نو بیا نن ماته ووایا چې څنګه تا نه ډمه جوړه شوې ده زما پلار یو کلي لوی خان و خو زما تره زما د جون کیسه سلطان دا دا سی وی سلما ما خو ویل چې زبا د مغرب د پیغلو سر پټاوم دا خورا ته خدای بوختون خو پیغلی سر تور شوی دا دې ما شری د لاسا خدا ټوپک زما په لاس کې دی ته هیڅ فکر مکوه سلمه
زب تا سره واده کوم او زب تا دا غ دوزخ نه روباسم او استاد دشمنان زما دشمنان دي. جانانا سلما را ولم سلما خويا ها خدمة دا كان چپ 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 سلما نن دا پزنا سلما خزا دا خزا او دا دي كور عزت دي عزت نن نفس پا ديرا ها خورتو ما خويل